د خوست له مرکز لسګونه کیلومتره لري پښتونخوا سره په فرضي کرخه د ببرک تانی دا سیمه چې په کې لسګونه کورنۍ میشتې دي د څښاک پاکو اوبو ته د نه لاسرسي له سختي ستونزې سره مخ کړي دي. د دوی په خبره کلونه کیږي چې د بارانونو او خوړ له ولاړو اوبو ګټه اخلي، په داسې حال کې چې له همدې اوبو په سیمه کې بیلابیل حیوانات او څاروي هم استفاده کوي. مالداری غوی دغه چې دي د دوی د مغو په وچکالۍ کې وچه نه وي سره غوایې هم تر اوبه کوي، دوی هم د ځان لپاره استفاده تر کوي. نو اوبه نشته دلته اوس داسې وکړه، ډېر کورونه دي، بیا په دا ډېر کورونه داسې ووځي کې سي چغاله خې ته ځای ویلې بیا غږ نه اوبه موږ راخلو. نو د مالو د هر چې ولا ستونزه وي د اوبه خاص د انسانانو خاص ده، خو مالو ډېره غټه ستونزه ده. د سیمې د اوسیدونکو په خبره د پاکو اوبو نشتون خلک له ګڼو روغتیایي ستونزو سره هم مخ کړي او تر ډیره په دې وروستیو کې ځایي اوسیدونکي اړ شوي څو له خپلو مینو په موقتي توګه نورو سیمو ته کډه شي. دوی له حکومت د همدې ستونزې د هواري په تړاو د بیړنیو اقداماتو غوښتنه کوي. موږ بې درکه وچکالي ده، اوبه نسته، کله په یو اړخ ته روان یي ښځې، کله بلې خواته ماشومان، اوبه بېخي سته نه، نو کویای څوک راته وایي باران اوسي یا بارانه اوبو باندې موږ دا کلی ټول سره اوسېږو. نور اوبه نسته، نه کاني اوبه سته، نه بله سته دلته، او ټوله داسې مردارې اوبوي دا د خوړ اوبو چې موږ ډېر مشکل دي. دغه ورته مهال ځایي چارواکي کسان په دغه ولایت کې پاکو اوبو ته د لاسرسي په تړاو شته ستونزې مني، خو ډاډ ورکوي چې په یاده برخه کې د کلیو بیا رغونې وزارت او همکارو ادارو په مرسته یې هڅې پیل کړي څو خلکو ته بیلابیلې پروژې پلي کړي او شته ستونزه په بشپړ ډول هواره کړي. یقیني دي د اوبو ستونزه زیاته ده او هلته ټوله میکروبي اوبه دي. نو موږ کوشش کوو چې مقصد د دې خلکو ته صحیح اوبه ورسو. تکلیف یقیني زیات ده، موږ ته دې خلکو ډیره زیاته رجوع کړې ده، رضې امر وړلې دي. د معلومات په اساس خوست کې تیر کال صحي اوبو ته د لاسرسي په برخه کې د 120 لویو او کوچنیو شبکو چارې بشپړې شوې او ځایي چارواکي وایي چې روان کال به هم په لسګونه ورته شبکې ګټې اخیستنې ته وسپاري.